علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مضمون اردو گرائمر کی زمون نئے سبق تیرا خطوط نویسی۔ پیارے بچوں، خطوط نویسی ایک خاص پن ہے جس میں دوسرے شخص پر اپنا دلی منشا تحریر کے ذریعہ ظاہر کیا جاتا ہے۔ خط لکھنے والے کو کاتب اور جس کا نام خط لکھا جائے اسے مکتوب الیہ کہتے ہیں۔ خط لکھنے میں اچھے اور موضوع الفاظ، دلچسپ عبارت، مختصر مضمون اور مکتوب الیہ کے رتبے کا لحاظ رکھنا ضروری ہے۔ زمون سر نئے سبق تیرا خطوط نویسی۔ خطوط نویسی دا یو خاص پن دے او د دې پن چې کوم دی چې د نورو خلکو چې کومه د زړه رایه ده، د زړه منشا ده، هغه هغوی ته ولیکلی شي او د لیکلو په ذریعه باندې هغه د هغوی سره د هغې اظهار وشي۔ چا ته خط لیکي، د چا د زړه منشا ده، هغه د لیکلو په ذریعه چې کوم دی هغه ته ظاهر کړي ته۔ خط لیکلو والا ته کاتب وایي، د کاتب معنی لیکونکی، او چې د کم د چا په نوم باندې خط لیکلی شي هغې ته مکتوب الیه وایي۔ دلته دا خط لیکل شوی دی او په خط لیکلو کې به مونږه ښه بهترین الفاظ، کم موضوع الفاظ وي او دغه شان ډېر مزیدار عبارت وي، مختصر مضمون به چې کوم دی لیکي، داسې به هم نه لیکي چې د خبرې سر معلومي بیا اخر نه معلومیږي، د ختمېدو په طریقه نه پوهېږي داسې، او مکتوب الیه د هغه د رتبې لحاظ به هم ساتي چې د کمې رتبې قابل دی، هغه سي الفاظ، هغه سي مضمون هغه ته لیکل چې کوم دی پکار دي۔ دا خط یو پن دی، دغه ته ویلی شي۔ بیا د خط کې د یو څو خبرو خیال دا ضروري دی او لازمي دی۔ نو د خط چې کوم دی دا حصې موږ ته ذکر کوي، نو د خط چې کوم دی دا په شپږ حصو باندې وي۔ اولنۍ حصه به سي مقام روانګي و تاریخ تحریر، یعنی د کم ځای نه خط په هغې کې تاریخ چې کوم دی دا به ولیکي، په کم تاریخ باندې د کم ځای نه کم مقام دی هغه به ولیکي۔ دویم نمبر کې چې کوم چاته خط لیکي مکتوب الیه دی، د هغه القاب، د هغه دپاره به القاب چې کوم دی ذکر کې، مثال پلار ته سړی خط لیکي، دادا جان شو، والد مکرم، داسې الفاظ وروسته به انشاءالله دی مخکې بیا راشي۔ مشر ورور ته خط لیکي، د هغه د القابو خیال ساتل پکار دي۔ دریم نمبر کې آداب، مضمون کې به داسې الفاظ لیکي چې د بې ادبۍ نه، کوشش به داسې وکړي چې الفاظ د ادب مونږ استعمال کړو، لکه مثال په طور آپ او تو یا تم، دې کې لږ تم بد لګي، حالانکه د آپ او د تم یو معنی ده، خو آپ الفاظ د ادب دی، دې وجې نه به د آدابو خیال ساتو۔ څلورم نمبر کې مطلب یا مضمون خط، نو مخکې خبره مونږ ویله چې کوم مضمون مونږ لیکو نو دا به مختصر هم وي او دلچسپ هم وي او موضوع الفاظ به وي، نو مطلب دا دی چې ستا د خبرې یو مطلب دا به معلوم وي۔ که مضمون ته لیکي نو د هغې مطلب به تا ته خامخا معلوم وي چې یاره زما د دې خبرې، زما د دې مضمون مطلب هم دا دی۔ او پنځم نمبر کې دعا او خاتمه، خاتمه الفاظ، دعایه الفاظ دا به ولیکي، او شپږم نمبر کې سرنامه چې کوم دی دا به ولیکي۔ نو دا شپږ خبرې وي۔ اوس د یوې خبرې له راځونگا مقام روانگی و تاریخی تحریر۔ خط کے ادائے کونے میں کاتب کو اپنا مختصر سا پتہ لکھنا چاہیے اور مختصر پتہ کے نیچے تاریخ الفاظ میں لکھنی چاہیے۔ نو په خی طرف ته به چې کوم دی مونږ څه ولیکو، خی طرف ته به مونږ د کاتبو یعنی مختصر پتہ به مونږ ولیکو، او ان لیکون کې چې کوم لیکل کې هغه به څه وکړي، خی طرف ته به، مثال دا خی طرف شو، دا پاڼه شوه، د خی طرف ته مونږ څه ولیکو، د هغه پته ولیکو، او ورسره چې کوم دی تاریخ به هم ولیکو۔ نو دا د هغه چې کوم دی څه شوه، د لیکلو د مقام روانګي او تاریخ شو، او د مختصر پتې نه لاندې به تاریخ دا چې کوم دی الفاظو کې لکه مثال په طور 4 جولائی شو، 5 جولائی داسې 2020 وغیرہ داسې۔ انشاءاللہ انده سبق کې به چې کوم دی به دا نور کوم اجمالی ذکر او شپږ آداب، شپږ حصې د خط
ان شاء الله دا نور حصے به چې کوم دی بیا وایو